شروع کوم په نام د خدای چې بخون کې او مهربان دی د غکوهنی چې کوم سلسله مون شروع کړی و پاره کې نه نه چې کوم کړه دا آغاز زمو سره د غکوهنی درې خبري یا درې شاخونه یو چې پاره کې زمو سره یو دا او چې आवाज څنګه پیدا کیږي دوی مدا او چې आवाज څنګه رسی او درې مدا او چې आवाज څنګه قبلیږي یا د کی چې کوم دین او خلک وګونه څنګه رسی او نو زمو سره بلې کې وړاندې دالې چې غږ زیږیدنه اواز یا غږ چې کوم دی نو دا څنګه جوړیږي دې ته چې کوم دی نو فونیټکس آرټیکولیشن وایي نو زمونږ سره په دې کې دا چې کوم غږځایونه دي د کومو نه چې غږونه پیدا کیږي دا په مختلفو حصو کې تقسیم شوي دي په دې کې زمونږ سره پړپوس دی چې د پړپوس څه کار دی پړپوس چې په انساني وجود کې د هغې کار د سا اخیستو دی نو زمونږ لږ ډېر د دې چې کوم د شکل دی په دې په حواله باندې خبره کوو چې پړپوس زمونږ سره یو مین د دې ته چې کومه غټه نالۍ راغلي نو هغې ته ټریکه وایي او دغه ټریکه دغه ټریکه نه پس چې کوم دی نو د پړپوس بیا په دوو حصو کې تقسیم شوي او دغه دوو حصو کې چې کومې تقسیم شوي دي دا کومې دوه نالۍ او د تلي دي نو دې ته برونوکای وایي ټیک دا برونوکای بیا وروسته په نورو نرو نرو نالو کې تقسیم شوي دي او هغې ته بیا ایلولای وایي د دغې ایلولای کار دا دی چې دا په وینه کې اکسیجن شاملوي او بیا کاربن ډای اکسایډ خارجوي ټیک شو زمونږ سره چې کوم دی نو دا عام ویلې کیږي چې د یو صحتمند انسان یا غټ انسان چې هغه په کوشش سره تقریبا د شپږو لیټرو پورې هوا دا پړپوس ته دننه کولی شي او یو نارمل انسان چې کوم دی نو هغه تقریبا د دریو لیټرو پورې هوا پړپوس ته دننه کولی شي مطلب په دې کې دومره ځای شته چې دا زمونږ سره دومره هوا جذب کی یا ځان سره خوندي کی خو په عام حالت کې په کوم وخت کې چې مونږ خبرې اترې کوو د هغې لپاره چې څومره هوا پکار ده نو دا تقریبا د 1500 نواله د 0 ملي لیټرو پورې یو نارمل انسان یو عام انسان چې کوم دی نو هغه پې خبرې کولی شي او دغه سا د هغې لپاره پوره ده زمونږ سره د پړپوس نه پس بیا چې کوم سیز راځي نو هغې ته ډایفرام وایي دا پړپوس په خپله باندې سا نه راکاږي او نه یې پرېږدي دا ټول کار څه دی د دغې ډایفرام دی دا ډایفرام دا یو ګمبد نما غوندې کیسیز دی تاسو په دې تصویر کې نه چې دا کله دا راښکودی شي نو دا سا پړپوس ته راولي او بیا چې کله دا پرېښودی شي نو د پړپوس نه سا په خپله باندې وځي او دغه سا چې کله وځي نو بیا مختلف آوازونه جوړیږي پیدا کیږي د سا پره داسې غږونه هم زمونږ سره شته چې د سا پره دننه کولو په دوران کې جوړیږي او د سا په خارجولو په دوران کې دا جوړیږي نو زمونږ سره د غږ زیږنې په سلسله کې د پړپوس دغه کار او زیار دی دغه کردار دی چې دا هوا دغلته جذب کیږي او بیا یې پرېږدي د دننه کولو د خارجولو په دوران کې زمونږ سره د دې نه آواز جوړیږي د ټریکه نه پس چې کوم دی نو لیرنګس راځي دا یو غټ پایپ وي چې دا د پړپوس لپاره د یو حفاظتي وال په توګه باندې کار کوي د ټریکه نه پس ډایرکټ چې کوم دی نو زمونږ سره کرایکوټ کارټیلج وي دا چې کوم دی نو دا د وړو وړو هډوکو یعنی د کرچو نه جوړ وي داسې د ګوتنې په شکل وي او د دې نه پس بیا زمونږ سره چې کوم دی نو تایرایډ کارټیلج وي څه چې مونږ د مرای دا غوټه وایو ټیک دا دا د کرچو په شکل کې د دې نه پس چې کوم دی نو زمونږ سره د یو دوه کرچې نورې د یو دوو کرچو نه جوړ وي چې هغه نور مسل کنټرول کوي هغې ته آرتینایډ هغې ته وایي ټیک ده د آرتینایډ سره یو دوه ببوزی لګېدلې چې هغې ته مونږ عام ووکل پورډ ورته خلک وایي او په عام دغه کې چې کوم دی نو مونږ ورته هغه ببوزی وایو دا د مخ طرف نه چې کوم دی نو دا بند وي او د شا طرف نه دا د آرتینایډ سره لګېدلې وي دا چې کله دغه دواړه غږ ببوزی کله یو ځای شي نو دې ته مونږ ګلوټا وایو په عام حالت کې چې کوم دی نو دا بند وي او چې کله دا بند وي نو بیا لیرنګس ته هوا نه ځي او چې څه غږونه داسې شته چې دا غږونو په صورت کې زمونږ سره دغه غږ ببوزی چې کوم دی نو دا کولاویږي او دا چې کوم دی نو رپیږي
د دې سایز کوم دی نو دا تقریبا د یو بالغ سړي تقریبا د 1500 ملي لیټر پورې کوم دی نو دا د دې سایز دی او د یو خزي بالغ خزي چې کوم دی نو یو خزه او تمو ملي شو د هغه په د ببوزي چې کوم دی د دې سایز د نه هونواله د 14 ملي لیټر پورې د دې سایز دی د عام د سړو چې کوم دی نو دغه غږ ببوزي په یو سیکنډ کې دا تقریبا د شپږ شلي ځله پورې چې کوم دی نو دا رپیږي دا وایبریشن کولی شي او زموږ سره ښځې تقریبا 260 نو د دې ځای نه دا اندازه لګي چې د دې د رفتار او د سایز لکه عام زموږ سره که تاسو خیال کړئ نو ښځو د سړو د خبرو کولو په انداز کې یا چې کوم دی نو په رفتار کې بلا فرق دی نو دغه بایولوژیکلي قدرت د دې غږ ببوزو نه هم اندازه لګېدی شي چې د دې سایز یو خو د دغې زنانو کم وي د هغې رفتار هم سوی وي او د نارینه وو هغه کم غږ ببوزې چې دي نو د هغه لږ په سایز کې هم سوی دی او د هغې رفتار هم ډېر کم دی نو دا زموږ سره ټول دغه چې کوم د آرټیکولیشن د فونیټکس آرټیکولیشن یا چې کوم غږ زیږېدنه ده دا غي زایونو کې زموږ سره پړپوس شو دا غي سکار شو هغه چې کوم دی نو هوا د نکی او بهر کې د ډایفرام په ذریعہ باندې دا غي نه پس کوم دی کرایکوډ کارټیلج دی بیا دا غي نه پس کوم دی نو تایراید دی بیا آرټینایډ دی بیا زموږ سره چې کوم وو کلپورټ دی او بیا ګلوټا دی دا سوري چې کوم دی نو ګلوټا دی دا غږ ببوزي زموږ سره چې کوم دی نو دا تاسو ته بیا وروسته چې کله مونږ نور وایو چې د دې غږ ببوزو وایبریشن څنګه کېږي د آوازونو په پیدا کولو کې د غږونو په پیدا کولو کې د دې سر کارو کردار دی د لیرنګ نه پس زموږ سره چې کومه دویم ځای راځي نو هغه دی فیرنګس کوم ته چې مرۍ وي دا مرۍ په دوو حصو کې تقسیم ده یو چې کوم دی نو زموږ سره لیرنګس دی چې کومه د هوا نالی ده هوا چې پکې پړپوس ته ځي او یا دغه لیرنګس په کوم کې چې دغه غږ ببوزي دي دویم زموږ سره دویم چې کوم دی نو ایساپه ګس دی او هغه د خوراک نالی ده کومه چې د حلق نواله د معدې پورې تللې ده نو دا فیرنګس چې دی نو دا د پوزې دا خانه چې کومه ده پوزې نیزل کیویټي چې څه ته وایي یا اورل کیویټي دا دواړه د دې سره راجوختوي د ژبې د رایستو سره یا چې کوم دی نو د مسل د راښکودو د پریښودو سره په دې په وجه باندې په فیرنګس کې تبدیلی راځي او هغه زموږ سره د آواز په دې اتار چڑاو کې هم پوره کردار لوبوي او کار کوي نو زموږ سره چې کوم دی نو د هغه سایډ نه چې کوم به و پړپوس و بیا زموږ سره لیرنګس و په لیرنګس کې بلا واړه واړه نور سیزونو او دریم بیا زموږ سره فیرنګس دی غږځایونو په سلسله کې زموږ سره بلته د پوزې خانه کوم ته چې نیزل کیویټي وي نو زموږ سره عام طور خو دا ده چې پوزه د سا اخیستو دپاره کار کوي په عام ژوند کې هم خو زموږ سره د فیرنګ نه پس د دې سر نه پس یو ویلک یو سیز دی چې هغې ته یو وال شان غونته کېدي دا په عام وخت کې چې کوم دی نو دا بند وي د ده کار دومره نه وي خو چې کله د پوزې آوازونه کله ادا کیږي کله جوړیږي نو دا بیا کولاو شي او چې کله دا کولاو وي نو په هغه صورت کې بیا زموږ سره د پوزې آوازونه غږونه جوړیږي نو دغې ته ویلک وي او دغه زموږ سره د نیزل کیویټي چې څه ته وایي د پوزې خانه ده د هغې د غږونو په پیدایش کې هم د دغه ویلک کردار دی چې کله دغه کولاو وي نو دا بیا د پوزې آواز جوړیږي او چې کله دغه بند وي نو بس بیا د خولې آوازونه چې دي هغې ته لاره کولاو وي او هغه جوړیږي د فونیټکس آرټیکولیشن په لړ کې چې زموږ سره کم غږځایونه دي کم غږاندامونه دي د غږ د پیدا کېدو کوم ځایونه دي نو په هغې کې زموږ سره د خولې خانه راځي او د دې ټولو د څومره اندامونو چې ذکر شو د هغې ټولو خپل زیار او کردار شته چې غږ پیدا کړي خو د خولې کردار په دې کې د ټولو نه زیات دی ځکه چې په دې کې چې کم اندامونه دي کم ویانغړي دي نو د هغې کردار په کې ډېر زیات دی هغه لږ متحرک هم دي نو زموږ سره د خولې په خانه کې چې اول شونډې راځي شونډې د غږ په پیدا کېدو کې یو ډېر مهم کردار لوبوي او هغه په دې وجه باندې چې څه زموږ سره خو مخصوص
اوازونه شته چې هغه بغیر د شوند د بندیدو بیا د غې د کولاویدو نه پس هغه د سره پیدا کیږي نه هغه د هغه واز د سره جوړیدي نشي امکان نه لري او یا په عمومي ډول باندې زمون سره ده چې هر اواز هم د شوند په هغه کې یو خپل کردار شته یو خپل لاس یې پکې شته زمون سره مثال دغه دی چې د کمو خلکو پیدایشي طور شونډې کټ وي نو هغې بیا سمې اوازونه نشي جوړولی سم اوازونه نشي پیدا کولی نو او څه شونډیز اوازونه زمون سره هم شته چې د هغه به بیا وروسته مونږ ذکر کوو د شونډو نه پس زمون سره غاښونه راځي او غاښونه هم د اواز په جوړېدو کې په غږ په پیدا کېدو کې د دې هم یو خپله حصه شته مونږ دا نشو ویلی چې د کومو غاښونو پکې څومره حیثیت دی البته د بر غاښونو چې کوم دا دي چې زمونږ څومره ژبې پیژنو یا زمونږ خپله پښتو ژبه یا انګریزي شوه یا زموږ خوشه نورې ژبې نو په هغې کې زیاتره د ټولو غاښونو کردار مهم دی اهم دی خو بر غاښونه چې کوم دي نو هغه ډېر زیات په کار راځي البته د ټولو غاښونو نه د هغې مونږ انکار نشو کولی ځکه چې د کومو خلکو غاښونه وتي مشران وي نو هغوی په خبرو اترو کې بلا هم فرق راغلی وي او یو خبره دغه هم ده چې زمونږ سره تقریبا په ټوله دنیا کې داسې 800 پورې غږونه موجود دي نو دا مونږ نشو ویلی چې نور قومونه یا نور خلکو امکان دا هم لري چې هغوی د غاښونو د مختلفو ځایونو نه څه اوازونه پیدا کړي وي نو زمونږ سره د غاښونو په دې کې هم یو کردار شته د دې نه پس زمونږ سره چې کوم دی نو د خولې دا چت دی د غاښونو د ورو نه پس غاښونه عام طور د هوا را منی کولو د دې سره چې کله وری یو ځی شي نو د هوا را بندی د یو دیوال په شکل کې نو د دې ورو دا چت د غاښونو په نه پس وری یو د ورو بیا ځان له یو خپل چت وي دا خولې دا چت مونږ بیا په دریو حصو کې تقسیم کړی دی یوې ته الویولر ریجوی کم چې د ورو چت دی بیا د هغې پسې کم دا ګنبد نما غونته ځای چې دی دا کلک دې ته چې کم دی نو هارډ پلیټ وي سخت تالو ورته وي او د دې نه پس چې کم دی نو زمونږ سره نرم تالو دی چې دغه زمونږ سره د حلق ته نږدې چې کم دا پوز ځای دی د سخت نه پس نو دا درې وانه زمونږ سره داسې اوازونه شته چې هغه مونږ د شونډو په ذریعه باندې ادا کوو هغه مونږ د غاښونو په ذریعه باندې هغه مونږ د ورو د چت په ذریعه باندې ادا کوو هغه مونږ د سخت آلو په ذریعه باندې غږونه جوړېدی شي او څه زمونږ سره چې کوم دی نو د نرم تالو په دغې باندې چې کوم دی نو زمونږ سره اوازونه جوړېږي د خولې په خانه کې زمونږ سره ژبه پاتې شو او ژبه بیا د دې ټولو چې زمونږ سره څومره هم وي انغړي دي غږ ځایونه دي غږ انتامونه دي په هغې کې بیا د ټولو نه زیات د ژبې کردار په دې دی چې دا ډېر دا متحرک دی دا ډېر زیات په حرکت کې وي دا ډېر زیات اوازونه پیدا کوي دا د نورو یوازې دا په خپله ځان باندې اواز کې نشي پیدا کولی خو دا د مختلفو ویانغړو سره د دې حرکت کیږي جنګېدل کیږي او د هغې سره رابطه کیږي د هغې په وجه باندې اوازونه پیدا کیږي نو ژبه په 15 حصو کې تقسیم کړی شوې ده چې ژبه د 15 ځایونو نه مختلف غږونه پیدا کوي چې په دې کې یو زمونږ سره د ژبې د اثر دی چې کم ته د ټپ اپ د ټنګ وي د ژبې سوکه ورته وي بیا د هغې نه پس چې کم دی نو د ژبې د پلنه حصه بلیډ چې څه ته وایي د هغې نه پس بیا زمونږ سره د پلنه د مخامخ حصه د ژبې چې کومه مخامخ حصه د فرنټ ورته وایي او بیا د ژبې شا هغې ته چې کم دی مونږ بیک اپ د ټنګ وایو د ژبې شا چې کم دی نو او اخري ژبه چې د کم ځای سره کلکه ده د کم ځای سره لګېدلې ده هغې ته مونږ د ژبې روټ وایو د ژبې یخ وده وایو نو دا زمونږ سره چې کم دی نو د خولې په دغه کې د ژبې د کردار او هغه چې په کومو حصو کې تقسیم شوي وو د دغې 15 واړو ځایونو نه دا ژبه چې کم دی او دا
اوازونه پیدا کوي د خلې په خانه کې د نرم تالونه پس زمون سره چې کم دی نو جبای راځي سته چې مونږ جبای وایو ویلا دا د یونانی جبې ټکی دی چې انګور ته وي د نرم تالونه پس که تاسو د خپل خوله وګورئ یا عام تاسو په دې تصویر کې کتی شئ چې کم د انګور په شان د غوښې د معمولي غوندې کې ټوکړه راځوړنده ده نو دا زمونږ سره که یو خوا د نرم تالو سره د خوراک په تیرولو کې یا په خوراک کې خپله دنده سرته رسوي دویمه دا ده چې دا د پوزې طرف ته چې کومه نالۍ ده نو دا هم بندوي او زمونږ سره د دې یویلا کار دا دی د دې جبۍ کار دا دی چې زمونږ سره د مختلفو ژبو کې داسې کانسونه شته داسې بېواک اوازونه شته چې دا په هغې کې خپل کردار لوبوي نو بیا به مونږ د دې نه پس چې کوم کلاس اخلو په هغې کې به بیا مونږ چې دا څومره هم فونیټکس آرټیکولیټر وځو څومره ویانغړي وو څومره غږځایونه وو اندامونه وو د هغې نه چې کوم کوم اوازونه جوړیږي او کوم کوم دوی پیدا کوي هغه اوازونو ذکر به کوو تر دې دمه مونږ دغه ټول چې کوم زمونږ سره د پرپوس د لیرنګس د پیرنګس د هغې نه پس چې کوم دی نو نیزل کیویټي او اورل کیویټي د پوزې خانه او د خولې د خانې چې څومره اندامونو په هغې باندې بحث وکړو.